Number 1 toilet paper toilet paper تشناب کاغذ broom broom جارو towel towel لاسپاک bookcase bookcase د کتابونو الماری trash bin trash bin کسبدانی د خزلو اله mattress mattress توشک switch switch button socket socket ساکټ ته وایي پښتو کې موږ ساکټ ورته وایو ساکټ چې چارجر یا څه بل څه پکې ورکول کېږي تاسو ته په سکرین ښکاري دې ته ساکټ وایي remote control remote control remote ته وایي plug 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 ته وایي تاسو ته ښکاري دې ته plug وایي پښتو کې موږ plug ورته وایو iron iron اوتو lock lock کلپ key key کیلی یا کنجی table table میز door door دروازه window window کړکۍ یا اورسۍ ځینې خلک ورته وایي curtains curtains پردې air conditioner air conditioner condition blanket blanket کمبله clock clock ساعت دیوالی ساعت chair chair چوکۍ sofa sofa couch چې موږ ورته وایو لویه چوکۍ couch خو عمومي ډول couch ورته وایي دلته پښتو ژبه کې arm chair arm chair چوکۍ دام چوکۍ ته ویل کېږي خو دا سپنجي چوکۍ ته وایي lamp lamp څراغ bed bed cot pillow pillow بالښت ceiling fan ceiling fan د چت پکه carpet carpet کالینه ټیوي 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 ته وایي او بله کلمه چې ورته استعمالیږي هغه ټیلیویژن ټیلیویژن ټیوي یا تلویزیون چې موږ ورته وایو پښتو ژبه کې سوټکیس سوټکیس باکس یو ځانګړي باکس ته چې پلاس کې وړل کېږي هغې ته سوټکیس وایي سوټکیس کینډل کینډل شمع بکیټ بکیټ سطل د اوبو سطل چې اوبو پکې اچول کېږي هغې ته وایي بکیټ soap
soap صابون ته وایي. دا SOAP ده. که چیرته موږ د A په ځای یو ولګو سوپ سي بیا یخني ته ویل کېږي. خو دا A ده سوپ معنا صابونه. فریج یخچاله یا سلاجه چې میوه او سبزیجات سامان پکې ایښودل کېږي ساتل کېږي ته فریج وایي. فریج او بل لغات هم ورته استعمالیږي هغه د ریفریجریټر یخچال یا سلاجه. بلینډر جوسر. میرر آینه یا هنداره. فین پکه. فین پکه. واچ ساعته لاسي ساعته واچ ویل کېږي او دیوالي ساعته چې په دیوال باندې راځړول کېږي هغه ته وایي کلاک. مخکې مې درته ویلې کلاک دیوالي ساعته وایي. واچ چې دا لاسي ساعته وایي. واچ که چیرته ورب شي بیا کتلو ته ویل کېږي او که ناون شي اسم شي نو بیا ساعت ته ویل کېږي. واچ ساعت. د انګلیش پښتو لرنینګ کورس ګرانو زده کوونکو د نن ورځې کلاس تر دې ځای پورې و. هیله ده چې یو څه مو ورڅخه زده کړي وي. که غواړئ چې انګلیسي ژبه په سیمپل ساده پښتو ژبه کې زده کړئ نو مهرباني وکړئ زموږ د انګلیش ټو پښتو لرنینګ چینل سبسکرایب کړئ. تر څنګ یې د بیل آیکن ووهئ او بیا په آل کلیک وکړئ. دې سره به زموږ هر نوی کلاس چې موږ یې اپلوډ کوو تاسو ته په خپل ټایم در ورسیږي. تر بیا چې زه حاضرېږم تر هغې مو پاک رب سپارم. هر چیرې چې یاست الله مو مل شه. Thank you so much for watching.